افغان ځواکونو یو ځل بیا پر طالبانو ډیر سخت عملیات ترسره کړي دي. په کومو ولایتونو کې تازه عملیات کړي دي؟ طالبانو ته څومره تلفات اوښتي دي؟ افغان ځواکونو څنګه یو ځل بیا قیامت جوړ کړی دی؟ جزئیات په دې ویډیو کې را سره وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم لیدونکو، ستړي مشئ. هلمند کې طالبانو د دوه مخکښو قومندانانو په ګډون 14 ترهګر ووژل شول. ملي دفاع وزارت وایي تېره ورځ کمانډو ځواکونو د هلمند ولایت مرکز نهر سراج او ناوی ولسوالیو اړوند پر طالبانو ترهګریز او چڼیز عملیات ترسره کړل، چې په پایله کې طالبانو د دوه مخکښو قومندانانو قاری نصرت او محب په ګډون 14 ترهګر وژل شوي او 23 تنه نور ټپیان دي. بلخوا ملي دفاع وزارت په بل راپور کې وایي چې افغان هوایي ځواکونو تېره شپه د کندوز ولایت په امام صاحب ولسوالۍ کې د طالبانو په ټولي هوایي برید ترسره کړی، چې په نتیجه کې د اوو مهمو طالب ګروپانو په شمول 30 تنه وژل شوي او 14 نورې ټپیان کړي دي. د ځانګړو کمانډو ځواکونو قول اردو څخه په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې په یادو عملیاتو کې د طالبانو یو شمېر وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي دي. په بل راپور کې ملي دفاع وزارت وایي چې افغان ځواکونو په تیرو 4 ساعتونو کې په ننګرهار، لغمان، روزګان، فاریاب، بلخ، نیمروز او کندوز ولایتونو کې 102 طالبان وژلي او 50 نورې ټپیان کړي دي. دغه راز د افغان ځواکونو د انجنیري څانګې مسؤلینو د طالبانو 50 کړۍ ماینونه هم له لارو څخه کشف کړي او شنډ کړي دي. په بل راپور کې ملي دفاع وزارت وایي چې افغان ځواکونو تېره شپه د لوګر ولایت په خروال ولسوالۍ کې پر طالبانو هوایي برید کړی، چې 18 تنه طالبان وژلي او 11 نورې ټپیان کړي دي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.